سابقا مضمون التوحید والرسالہ وفیہ تائید مضمون الرسالۃ بقصۃ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، سابقا مضمون د توحید او د رسالت وفیہ تائید مضمون الرسالۃ پدی کی تائید د مضمون د رسالت په قصیدو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سره. ولقد آتینا ہم پتا کہ سرم ورکڑ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تا تسع آیات نہ معجزے مل ورکڑے بینات واضحات واضح معجزے مل ورکڑے اغه نہ معجزے کمی کمی دی العصا امسا اللہ پاک ورکڑے وا ولید لاس او چلاس بے وردن نکڑو بے ویرو کا غزلی دبا والجراد د ملخانو په شکل کې الله پاک پدې فرعونانو باندې عذاب نازل کړو دا د معجزه وا والقمل سپگی یا سپگے بطور عذاب وی والزفادی او چندخان والدم وینا والحجر کانل بے امسار او بغول داغین با اللہ دولس چینی روانے کڑے والبحر سمندر لے امسار او بغول اللہ پاک پکی دولس لارے برابر اکڑے والتور او کوہی تور پا کوہی تور کی دا اعجاز سشے دے اغا اللہ پاک پدی بنی اسرائیل باندھ روچت کڑو الذی نطقہ علی بنی اسرائیل بعد مفسرین پا نور انداز کی لکلی دی فصل بنی اسرائیل نو تو تپوس کہ اے محمد علیہ الصلوۃ والسلام د بنی اسرائیل نا اس جاءہم کلچ موسی علیہ الصلوۃ والسلام راغی دی بنی اسرائیل تا فقال له فرعون نوی دی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تا فرعون انی لأظنک یقینا زگمان کم پتا باندھے اے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مسحوراً مانم پرون سکڑے و بچے یا مسحوراً شاب سنارا مغلوب العقل منگ گمان کو پتا باندھے اے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چتو مسحور یعنی تو مغلوب العقل عقل دے مغلوب ادے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ورتا فرمائی لقد علمت ما انزل هؤلاء لقد علمت خاما پتا قصر علمت تپوئے گی اے فرعون ما انزل هؤلاء ندی نازل کرے هؤلاء کی اشارہ چاہتا دا الآیات دی آیتن لرا ندی نازل کرے پدی تپوئے گی الا رب السماوات والارض مگر رب دا اسمانن نازل کری دی والارض اور رب دزمکو یا رب دا اسمانن اور رب دزمکو دا نازل کری دی بسوائر انزلها بسوائر دا وسرو لگو انزلها تفسیر جمل وسر لگو لے دے اللہ نازل کری دی دق آیتنا دق موجز بسوائر دا بسوائر مانا بیان القرآن کے حضرت تانوی سے لکلی دے ذرائع دا بصیرت دی دا ذرائع دا بصیرت دی پدیس را دیڑا کے رانا رازی جلالین مانا کردے دے عبرن دے عبرتون دی و انی لازن نکو یقنن زجے ما خام خاز گمان کو ما پتا باندے اے فرعون مصبورن دا حلاک للو شونا مصبوراً دا حلاک لو شونا یا تفسیر جلالین کی دا مصبوراً معنی کرے دا مصروفاً عن الخیر تگر زول شوی دا خیرنا مصبوراً معنی سکڑے دا مصروفاً عن الخیر تگر زول شوی دا خیرنا امام رازی وی صبر الرجل اذا حلکا صبر الرجل کلوی لکی اذا حلکا کلچ حلکش تا دا حلاک لو شونا ہا تا بخدے حلاک کی فاراد ان يستفزهم من الارض فاراد فرعون اراده وکړه ان يستفزهم معنی ته فکر وکیا مظهری ډیر خشته معنی کړی دی اراده وکړه فرعون ان يستفزهم چې اوباسي موسی علی السلام او قوم ده ان يخرجهم چې اوباسي موسی علی السلام او قوم ده تکم زنه اوباسي من الارض من ارض مصر دزمکی د مصر نے اباسی فاغرقناه وممه جميعا نمنگ غرق فرعون وممه او اغ خلق چد دی فرعون سرو جميعا ټولم غرق فقلنا او مونگ اوی من بعده پس د هلاکت د فرعون نا من بعده ګور د هر خبر سره پورا خبر لیکي چې اغه دغه کې به تاسو معنا نه کوي وقلنا او مونگ اوی من بعده پس د هلاکت د فرعون نا لبنی اسرائیل بنی اسرائیل تموی اسکنو الارض ویا اسے گے پدا قزم کدا مصر کی یاد شام کی فیدا جا وعد الاخرت پس کل چراشی وعد الاخرت وعد الاخرت وعد دا آخرت
ولکه وسره وعد الساعت وعده قیامت راشی جئنا بكم نراب ولومنگا بكم تاسلرا لفيفا غن بتاسرا ولو وبالحق انزلناه وبالحق نزل رب التوغور معجزات موسی علیہ الصلات والسلام ذکر شو اس اللہ پاک معجزہ رسول اللہ مبارک ذکر کے چ قران کریم دی وبالحق بحق سر انزلناه من نازل کڑے دے دا قران کریم وبالحق نزل وبالحق بحق سر انزلناه مانو لکھے شورو کڑے دے دا قران نزول شورو کڑے دے من دے قران انزلناه مانو می سوکڑا نزول شورو کڑے دے دے قران او په حق سره نزل علیک نازل شوی دی پتا باندې نو دړم بني انزل الله ځان لمانه او د نزل ځان لمانه انزل الله مانه می سوکړه نزول مونږ شروع کړی دی د دې قران کریم په حق سره او په حق سره نازل شوی دی پتا باندې او ما ارسلناک مونږ ته نیرا لیکل اے نبی علیہ الصلات والسلام الا مبشرا مگر زیر ورکونکې چاله به زیر ورکې من امنا چې چا ایمان روړی دی بل جنت په جنت سره و نذیرن او مونږ ترا لیږلې نذیر نذیر او یره ورکوونکې د چا د پاره من کفرا چې چا کفر کړی دی یره به ورکې بنارې په اور د جهنم و قرآنن او قرآن لرا فرقناه لګ لګ مونږ نازل کړی دی لرا لګ لګ مونږ نازل کړی دی دا ولیم لګ لګ نازل کړی دی الله یې حکمت ذکر کوي لتقرأه علی الناس چې تو اولولې دا قرآن کریم علی الناس خلقو باندې علی مقسن په دمه دمه علا مقسن پد مدما مقص چاہتا ویری کی التطاول فی المدت التطاول فی المدت چی پا مدت کی اگدوالی بھی پا قلار قلار پیوایا ونزل اللہ اور لگ لگ مونگ نازل کر دی دی قرآن لرا تنزیلا پا نازل اول سرا قل تورتو وے اے نبی علیہ السلام امنو بھی اولا تؤمنو کو ایمان روڑے پا دی قرآن کریم ماندے اولا تؤمنو او کو ایمان روڑے ندا اختیار نے دیکھا یو ټکه وو سره لیکي چې پېښې په تهدید الله دا زورونه د دوی ته یو ستاسو خو حد ایمان روړې او کنه روړې تاسو ته پته لګي چې د نو روړو له سبع عید ان الذين اوتوا العلم من قبله يقينا اخر چغی تو ورکړه شو علم من قبل نزوله مخکې د نزول د قران نه د دین څوک مراد یقینا اخر چې علم ورکړل شي او اغوی ته من قبل مخکد نزول القرآن وهم مؤمنو اهل الكتاب وهم مؤمنو اهل الكتاب دا مؤمنان دا اهل کتاب دي الله پاک فرمایي اذا يتلى عليهم کله چې لست لیکي پاغي باندې سپ لست لیکي قران کریم اذا يتلى چې کله لست لیکي دا قران کریم عليهم پاغي باندې يخرون نواغي پروزي للاسقان کې دا لام په معنا دا اعلی سره دي بیان القرآن کې حضرت تانوی سے وي للاسقان دوی غرزی کی پخپل زنو باندے سجدن سجد کون کی مظہری معنی کہ یسقطون علی وجوہہم دوی غرزی کی پخپل مخنو باندے الگ پا تمام چہرہ کہ اللہ پاک صرف زن ذکر کرا زن والے ذکر کرا ویزا کہ چہ زن دا مخ پا اندامون کی دا ٹولن اول زمکی ترسی زن دا اول سا ترسی زمکی تر نظر کہ اللہ پاک دا دے زن تذکرہ کرے دا تفسیر ابو سعود لکھ لی تفسیر جمل لکھ لی اسقان جمع دا زقن دا زقن چا تبھی رکی گی مجتمعو اللحیین دا دوانو اڈوکو دا یوزے کے دو کم زیدے دا جمع کے دو کم زیدے دی تبھی رکی گی سال کیا زقن دا دوانو اڈوکی دی کنا دا بازی ملگری دا مسئلے تا پوس کے یارو یہ مولی سے مونگا دا مخ سپاکو دا ترکم برید پوری دا سپاکولی شو کم زین آخوا سپاکول ناروا دی تو ورته داخله بندګ دا زه داخله چې بندګي دا سه په داله اس کې دا لاندې جمله ده دا لاندې جمله چې ختمي کې د دې د پاسه د اله اسراو به تر دې زبو دا د محد نو دا ګیره ده دا لاندې ځکه چې دا جمله ده نو دا د ګيري جمله ده په دې باندې به ګيري د دې جمله نه بره دا مخته دا به ګيره نه ده بس بیا اخو انسان صفا کول شي فکر نه دیو کنه تاسو بلا سو واخ کنه تاسو بلا له سو واخ داسې د سینه روان شي ته جام له باندې لاس کې نه را روان شي نو لاندې ګیره دا او باندې څه دی دا چې کم نه مخته هغه بیا صفا کول شي کو بیا پینی پیشه بیا مال مخ نه راواله یې په دلز لاس تیر کو ويقولون سبحان ربنا ان كان وعد ربنا لمفعولا
ويقولون او ديوي سبحان ربنا فاكدا ربنا رب زبون لرا ان كان وعد ربنا لمفعولا ان كان انه كان وعد ربنا ان مخفف من المثقل انه كان وعد ربنا یقینا کانا دا وعد ربنا وعد درب زمونگا لمفعولا خامحاق للشوی ويخرون للاسقان او دی غرزی کی للاسقان علی الاسقان پخپل زنو باندی یعنی پخپل مخونو باندی پدی حال کی غرزی یب کونا چی دوی جاڑی ویزیدهم خشوعا او زیادوی دا قرآن کریم دیتا خدا خشوعا مانو لکے توازعا للہ اللہ تی عاجز نورم سوا کی الک عجیبہ خبر ادا یو خبر خو اللہ پاک بار بار نہ ذکر کئی او چ بار بار ذکر کئی نو خامخا دے تکرار کی سفیدہ وی یو زل اللہ پاک ذکر کر دوی غرزی کی پزن بان دے بیا اللہ پاک ذکر کر غرزی کی پس بان دے پزن بان ال تور سر شکر لگوا او دل سر اثر لگوا د شکر دوا جن پسجدہ بان دے غرزی او دل تو لگوا چ قران کریم پی اثر کی نو د اثر دوا جن پسجدہ کی غرزی کی نال تا شکر لگوا دل تسا اثر لگوا نو بیا تکرار پکی نشته قلت ورتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تفسیر جلالین کی لکھلی رسول اللہ مبارک بفرمائل یا اللہ یا رحمان نو کافران وردوی چمنگ منکے چ د دو خدایانو عبادت کو او پخپل باندې اللہ سره رحمانم بلی نو اللہ پاک د ایتو نازل کړه قلت ورتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ادعو اللہ قبل اللہ او ادعو الرحمن او قبل رحمان ذات ایم ما تدعو چکم یو تاسو بلے اس وسرو لگوا فو حسر کو اللہ بلے دام سیدی کو رحمان بلے دام سیدی ولی فلہو دا اللہ دا پارشت دے ایل مسماہما فلہو ایل مسماہما دا اللہ دا مسما دا پار دا اللہ دا مزداق دا پارشت دے الاسماء الحسنہ نمون حشتا مسما مزداق دا ویلی کی چی پہارج کی کمزات موجود بھی فلہو شتای دا دے اللہ دا پارا یعنی دا اللہ دا دے مسما دا پارا اللہ یو ذات دے خدا دے مسما دا پارشت دے الاسماء الحسنہ نمون گرن انشاءاللہ شپاڑا سمن سپارے کی براش گرن نمون دی ولی نکم یو چی توے ولا تجہر بی صلاتے کا ولا تخافت بیہا دیزی تو لگ دا لگ فکر ورتو کہ ہاں ولا تجر جہرمک و اے نبی علیہ الصلات والسلام بسولاتک مانو لکے بقراءتک بسولات مظہری ہوئی بقراءتک بسولات پا قراءت خپل بانی فی السولات پا منسکے حتی تسمع المشرکون حتی کہ چو مشرکان دقا قراءت ووری ولکو مشرکان ووری نسجل بوش مدارک و سر لکلی دی چو مشرکان قرآن مجید ووری لغو و سبو پزل خبری کئی او کنزل کئی نا اللہ پاک رسول اللہ مبارک تو فرمائی چکلت جمل کے او پجمع کے قراءت کے ندق قراءت دیر پجہر سر مکوا ولا تجہر جہر مکوا بی صلات کا معنی میں سکر بچیا بی قراءت کا فی صلات پا قراءت کولو دستا پا مسکی ولا تخافت بیہا او پٹوال مکوا بیہا پا دی قراءت باندے یو ٹکی بہت سر لکھے کل المخافت ہے پورا پٹوال مکوا مدارک و سر لکھلی دی حتی لا تسمع من خلفکا حتی لا تسمع حتی کی چنوری آغا خلق خلفکا چی کم دستان دی شاہ تو رست ولار دی نو نو بڑیر جہر کے او نو بڑیر پٹوال کے وابتغی اولٹاوا بین ذالکا پمیز ددے کے پمیز دسکے بچے مظہری وئی بین کمال الجہر والمخافت پمیز دا کمال جہر کے پمیز دا کمال پٹوال کی پدے کے اولٹاوا سبیلن متوسطن لار متوسط اولٹاوا نڈیر جہر نڈیر سر وقل اتوے اے نبی علیہ الصلات والسلام الحمدللہ طول تعریفون ثابتی دا اللہ دا پارا اللذی اغا اللہ دا پارا لم اتخذ ولدن چاغنی دینی ولی ولد لرا نفی دا صغیر رال ولم یکل له شریکن فی الملک نشتے دا اغا دا پارا شریک اصدار فی الملک پا باچا ہے کہ دا نفی دا مساوی دا ولم یکل له ولیون نشتے دا دقا اللہ دا پارا مددگار دا نفی دا کبیر دا من الظلے دا کمزورے دا وجنا وکبر ہو اولوی وے
درب ذل جلال تکبیرن پلوے ویلو سرا وکبر ہو لوی بیان وید اللہ پاک تکبیرن پلوے بیان اولو سرا اللہ الوی دی دسن الوی دی من ان یکون له ولد و شریکن دا دین الوی دی چی دا اللہ دا پار ولد گرزی دا اللہ دا پار شریک گردی امام قرطبی حدیث را نقل کردی ابو حریرہ سے براوی دی چی رسول اللہ مبارک یو صحابی ولی دا دیر پریشان ٹپ ٹپ رسول اللہ مبارک تینا تپو سکڑو سنگا دیر غمزہ دے رنگ دے تک زر تختی دلی دا والی دو ورتوی اے دا اللہ نبی دو خبری دا یو ہو غریب اما او بل بیمار اما نبی علیہ السلام مرتو فرمائے دا ساری دمون نپس او دمازگر دمون نپس دا کلمات وائے کنا توکل تو علی الحی اللذی لا یموت او بید آغی نپس وائے الحمدللہ اللذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک تر آخر پورے درے درے کرا توائے توکل تو علی الحی اللذی لا یموت او بیا درے کرتا دا آیت سار وایا او ماحام وایا ابو حریرہ سے وہی سورج پس منگ آغا صحابی اولی دیا اللہ پاک ڈیر لوی مال و دولت عمر کرو اللہ پاک و لڈیر کل صحت عمر کرو ندا مبارک ایتو نے داویل پکار بسم اللہ الرحمن الرحیم